برکاتو نه د لاله جمعه ته ماشالله ډیر خپل خسته جمعه ته د خپل جمعه تر خړه ده ډیر خپل خسته کارپټ بار نه بار مل کول کارپټ ته ټول شي شي په کې لګولې ده ټول شیشه ده شیشه ماشاءالله چمک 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 چمکتا ہے اللہ فرمان اللہ خوب ستا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ